په جوړې یې دعاګانې وکړې او په اخره کې یې داسې وویې دی دې څوک د چا محتاج نه کړي دی دې څوک د چا محتاج نه کړي یو څو تمغې ورته په مرګ میلاو شي اوس زه په دغه تمغو څه وکړم زما د جوړې سکون په کار دی نه بدل شوي زه هغه یم ستی دا ستا په بلتانه یم او قلم د سویس کورس کاره یم په سور چلن د حپه نه یم ټوټې ټوټې د خپل باور د لاسه یم ډېر هسې بس مینت زاري وه ناز ودا و پنکاري وه بس د بنګلو دوکانداري او د مېلمنې جینۍ یاري وه نه یې جانان کړم نه یې راکړل جوابونه او د ځمکه راره رنځ د ورک شه ګل الګزاره رنځ د ورک شه زما نګاره رنځ د ورک شه رنځوره یاره رنځ د ورک شه روجي مې ویشي که غنم یې وباسمه ډېر او هغه زما د اندازې شوه د کلي کور د تماشې شوه لاره زرې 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 شوه او ښه ده چې ستا د لورې پرې شوه د بنګلو بار وي په یارۍ دې ښه شرمېدمه ډېر که په جړا که په خندا وي شکر ګزار د خپل مولا وي نر په رضا د رب رضا وي او وار د تله سړي خطا وي ځوانان نیستی له اړمونه ورکوي نه ډېر او دا هیرې دې وي چې نظر ستا په جمال لګي ډډې ستا په دیوال لګي او خوشبو پې ستا د وصال لګي ستا د اوربل شمال پې لګي د ګاونډیانو دې رنګونه ښکلي شوي ډېر ښه زه خو یې وینم مدام که څوک مني او که نه وږی مزدور او ماښام که څوک مني او که نه په غوړه خېټه خانجي د هر یتیم ته وایي شته په جنت کې دعا که څوک مني او که نه هغه ته انکار مه کوه پښتونه ویې منه ته یې خرڅ شوی غلام که څوک مني او که نه او اټک نه دې خوا کافر اټک نه اخوا اسلام دا د یو ملک د نظام که څوک مني او که نه سلامونه وبکې هیلې او ډېر ډېر احترامات زه یم ستاسو ورور ستاسو کشر جاوید خان عطا په دې تمه په دې هیله چې ښاد آباد به خوشحاله وي او د ژوند په ښو شېبو کې وي په پروګرام ورکو ملغلرو کې موږ سره یو بل وګجبې شاعر زما وجلو د سولۍ په کمال جوړه کړه شونډې سرې په دنداسه زنه په حال جوړه کړه او زه به دا ستا د محبت دکې د کله وځم تا خو د نوي ژوند ماړی په نوی خیال جوړه کړه او ماشوم بچي مې رانه وپوښتل چې درد څنګه وي ماشوم بچي مې رانه وپوښتل چې درد څنګه وي د پښتونخوا نقشه مې زر زر په دیوال جوړه کړه او خود به مې سپین په تور اوربل کې لګېدلی وه چې عقیده دې په درهم او په ریال جوړه کړه او د خدای په نوم د دې لوټکلي ښار سړي ته وایه خدای په نوم د دې لوټکلي ښار سړي ته وایه که جومات جوړ نه شو بنګله خو دې په سوال جوړه کړه او رئیس الزکن مې درنه غوښتې و په پم کې اشنا تا مسله تې د کشمیر او د بنګال جوړه کړه رئیس الزکن مې درنه غوښتې و په پم کې اشنا تا مسله تې د کشمیر او د بنګال جوړه کړه او لکه د ګل به خپل طاهر تازه تازه ووینې که دې پونه د تور زلفو د شمال جوړه کړه ډېر ښه ډېر ښه صوابی یار حسین د سیمې سره تعلق ساتي د جنګ د هلو ځلو سره د پښتو د ادب د کلتور حفاظت او د هغې د ودې دپاره هم کار ملګرو طاهر صاحب موږ سره دی د دې نه به شعرونه مورو د دې نه به کلامونه مورو نظمونه غزلې او علمي بحث کې ماشاءالله الله پاک دې له یو مقام یو حیثیت ورکړی نو طاهر صاحب ستاسو ډېره مننه په خیر راغلی ستړي نه شئ چې موږ سره پروګرام کې شرکت وکړو د ټولو نه مخکې خو جاوید ناتار به ستاسو ډېره زیاته مننه او شکریه چې په دومره لنډ تنګ وخت کې د هغه پېښور د سره راغلی او مردان ته راغلی بهر کې په نورو ملګرو سره به د ملاقات دغه نه شوی ستاسو یعنې تاسو وایي چې اجلاس ته به درځو نو ډېره زیاته مننه چې تاسو دومره قیمتي ټایم خپل دغه کوو موږ ته مې راوبخه رنګ د زندګۍ شته هنګامي د بازار اوسم شته رنګ د زندګۍ شته هنګامي د بازار اوسم شته او راشه پښتونخوا کې د ګلونو بهار اوسم شته راشه پښتونخوا کې د ګلونو بهار اوسم شته او بیا مې د یو ښکلي مخ ته ستا په نظر وکتل بیا مې د یو ښکلي مخ ته ستا په نظر وکتل وګوره په زړه کې مې د مینې غبار اوسم شته دا بیا ووایي جي بیا مې د یو ښکلي مخ ته ستا په نظر وکتل وګوره په زړه کې مې د مینې غبار اوسم شته
اوس هم چې هندارې ته ورګورم تا مخصوص کړمه پاتې ستا د سترګو مې نظر کې خمار اوس هم شته او لاس یې رانه تاو کړل غریب نیولې شان یې وویل لاس یې رانه تاو کړل غریب نیولې شان یې وویل ما به وي بېللې خو په تا مې ادبار اوس هم شته او تاو کام پرسته د ولس او د وطن خیرخوا تاو کام پرسته د ولس او د وطن خیرخوا او ستا په ډیېنې کې د کام هر څه مدار اوس هم شته او تا باندې یقین چې په پټو سترګو کلی و هغه لیونو سترګو ته ستا انتظار اوس هم شته او پلک باچاخانې یم که ګورې راشه وګوره ما پسې د خپلو مینانو کتار اوس هم شته او څومره سپېلي وکړي سر سرتور لاسونه لپه کړي تا پسې طاهره د یو پېغلې ازار اوس هم شته څومره سپېلي وکړي سر سرتور لاسونه لپه کړي تا پسې طاهره د یو پېغلې ازار اوس هم شته آزاد نظم مولا نظم دی چې یو ورځ بازار کې خپل دوکان مخې ته پیتاو ته ناست وم چې ومې لیدو چې یو سپین ږیري بابا غلی زما دوکان ته څو دمو کې راغی چې خواله راغی نو سا ودرېدو په چپو خوله خاموش بېزاره شانتې بره یې نه کتل لاچاره شانتې نوې لاسونه نوې خولې جوړه شوه او ما ته یې ټوله اندازه جوړه شوه زر ورته پاڅېدم له خپله ځایه ورته مې ویلې بابا دلته کښېنه لږ یې بوس که او سا کلار که اوبه مې راوړې ورته ومینېوې ترېنه یو څو بوټه په ګوړې وڅښل بیا مې ویل بابا تپوس کومه اجازت یو خفګان نه کوې ویلې بچیه زه به څه خفه شم ما خوشحالي یې ډوډېدلې نه ده ما ورته ویلې بابا څه له ګرځئ چې ټول وجود دې په دردونو سر دی ویل څنګه به کور کې مې مزار بچیه چې مې څلور نورکۍ نه هرې ناست دی بلې په سپین سرمور ناجوړه پرته وجود مې درد کوي خو څه وکړمه پنځمه ورځ ده چې ګولۍ مې نشته روزګار کولی نه شم کمزوری یم خیرات زکات پسې بازار کې ګرځم څوک راته رټې سپورې هم ووایي د چا نه وغواړم څوک خپله راکړي خپل بچو لکې ډوډۍ یوسمه ناجوړه مور له یې ګولۍ یوسمه د ګټې وټې ساسره مې نشته ټوله ورځ ګرځمه دمه مې نشته الله راکړی یو ماشوم بچی و دا د څلورو خویندو یو ورورکۍ و څه په خوارو په زارو مو لوی کړو دا یې ارمان و چې رالوی شمه نو زه به پوجي شم وطن به ساتم خیال به په ملک کې د هر تن ساتم هغه پوجي چې خپل ارمان یې سر شو مور یې ټول چم کې شیرینۍ ویشلې خویندې یې هم له ځانه ورکې وې چې په مونږ یازمین او زمونږ ګران افسر شو زه هم خوشحاله وم دا ښه ده سیوا چې اوس په ګران زما اوږې سپکې کړې خو څه خبرو چې وخت ډېر ظالم دی زمونږ دا خوشحالۍ نشي لیدې بل د خدای او د انسان فیصلې په هېڅ قیمت هم یو کېدلی نشي څه موده پسې په تابوت کې راوړو ګردو سره جنګ کې مړ شو شور او غوغا مو شو په کور بچیه لکه څوک وسوځي په اور بچیه یو څو تمغې ورته په مرګ میلاو شي اوس زه په دغه تمغو څه وکړمه دا زما د ژوند سکون په کار دی ځکه چې دې تمغو ته یې مور وګوري یا یې په خویندو کې یو خور وګوري په چغو سر شي خپل ویښته شو کوي د دغې وجې مې صندوق کېښې ځکه چې دې تمغو ته یې مور وګوري یا یې په خویندو کې یو خور وګوري په چغو سر شي خپل ویښته شو کوي د دغې وجې مې صندوق کېښې خوب لیدلو د سترګو رپو ټول ارمانونه مو ایره ایره شو د وخت سیلی رانه په ګرد کې وړل اوس مایوسي و به مخ نه ځلېږي ژوندي ماشومه راته کور پراته دي بچې مې لاړو په وطن قربان شو خو هم یې لا زما اوږې درنې کړې زه یې د ژوند په خوږو پوه نه کړم اولاد غم د سړي لا ماته کړي ما له زما د زړګي زور اوبه کړو خویندې یې هم په تصویرانو جاړي هم خو یې مور په زړه سورې سورې کړه دغې خبرو یې ښه وژړېدم خپله رس مې ورله مرسته وکړه او د دردونو څو ګولۍ مې ورکړې خو هغه ساعت یې ډکو سترګو راته د خوشحالۍ په ډک نظر وکتل یو څو لفظې طاهر د ځانه ورک شو چې په جوړو یې دعاګانې وکړې او په اخره کې یې داسې ووې دی دې څوک د چا محتاجه نه کړي دی دې څوک د چا محتاجه نه ډېر ښه ډېره ښه دا راته ووایي چې کتابونه څومره چاپ کړي کتابونه خو دې چاپ کړي دي خو دا تعالی دې ما ته پته نشته د کتاب د چاپ حوالې سره خو زما اوس یو کتاب چاپ شو میاشت نیمه وشوه د پښتو ادبي سنګر مردان د دې د سنګر رودادونو په نوم دی د نثر کتاب دی تنقیدي رودادونه دی پکې چې هغه د نوي کول دپاره به انشاءالله تعالی ډېر نوم وګټي او د هغې به ډېر په کار راشي وجه دا ده چې هغې کې د شعر حوالې سره د شعر او شاعرۍ مطلب د دې په ادبي اصنافو یا په دې کوم بحث مباحثه کېږي یا د شعر د اهمیت نه څوک خبرونه دغه ټول هر څه په هغې کې شته دی د دې نه علاوه زما بل کتاب چاپ نه دی او مواد شته دی د چاپ جوګه دي الحمدلله
او د مشرانو اجازت لا نشته نو موږ به دغې نه وایو چې دا چاپ کړو. او ستړی شوم خدایا نور مزل زمانه نه کیږي توکل کوم ګوره خو توکل زمانه نه کیږي. واه زه د الله کور کې هم د خلکو نه کنځل اورم چپه خوله ودرېږم کنځل زمانه نه کیږي. ډېر او نه مې دیدن وکړه که زما دیدن ته ناسته یې بیا په دې کوڅو باندې راتلل زمانه نه کیږي. دا موږ سره علي طاهر صاحب تاسو واورېدو علمي ګټورې خبرې هم تاسو واورېدې غزل هم واورېدو ټپیز هم واورېدو نظم هم تاسو واورېدو. نو د پروګرام نوم چونکې ورکې ملغلرې دی همدغه ورکو ملغلرو پسې به ګرځم نوې نه نوې تاسو له به نوې ملغلره مخې له راولم. هیله کوم چې تاسو به زما مرستیال یئ ما سره به سپورټ کوئ چینل به خوښوئ سبسکرایب لایک شیر په دې باندې سم نه کړي خو دا به زموږ رابسلوځئ تر بل پروګرامه پورې تر بل ملغلرې پورې تر بل ملمه پورې شاعر پورې ستاسو نه اجازت غواړو ښه او بریالي اوسئ د الله په امان.